आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़ आरजे के आफरीदी द के नोट्स ना यो ज़ल बिया तासु पे खिदमत के हाजिर यम। गुलून स्टूडेंटानो सिंग च तासु त पता दा च मुंगा द इंग्लिश द डिफिनीशन सिलसिला शुरू कड़े वा और मुंगा तासु त वीलियो च द इंग्लिश 3 डिफिनीशंस दी और पे हर यू डिफिनीशन बांधे मुंगा जान जान ला यो वड़ा वड़ा यानी शॉर्ट वीडियोस दा जोड़ी कड़ी दी और ब्या माता सुसर दा वादा हम कड़े वा च दगा 3 वड़ा डिफिनीशन से कल ख़त्म शी नो ब्या मुंगा पदे बांधे यो लो या वीडियो जोड़ाऊ च पागे के बा द इंग्लिश 3 वड़ा डिफिनीशंस शामिल हुई। गुलून स्टूडेंटानो मुंगा द इंग्लिश क्लासेस शुरू करी दी नो च कला यो इंसान द इंग्लिश सरा ताल्लुक साथी और द इंग्लिश सरे ताल्लुक जुड़ शी नुडुम्बे सवाल द हगा नदा कीगी चे इंग्लिश सतवाई व्हाट इज इंग्लिश। नो हमदे सिलसिले के मुंगा द इंग्लिश 3 डिफिनीशंस बांधे वीडियोस जुड़ करी दी नन बा आगा 3 वाला डिफिनीशंस मुंगा पदी यो वीडियो के डिस्कस कऊ नो टाइम न ज़ाया कऊ और बाकायदा द खपली वीडियो आगाज कऊ कचेरे तासु न सोक तपूसु की चे व्हाट इज इंग्लिश नो तासु बवरता सिर्फ यो डिफिनीशन न कवई चे इंग्लिश इज अ लैंग्वेज तासु बवरता 3 डिफिनीशंस कवई रुम्बने डिफिनीशन तासु बवरता दावाए चे इंग्लिश बतौर ज़ुबान दा द दी रुम्बे डिफिनीशन दे यानी इंग्लिश यो जब हम दा रुम्बे डिफिनीशन दे अगी तमुंगा पा अंग्रेजी के टाइटल वर्कड़ो इंग्लिश एज अ लैंग्वेज द फर्स्ट डिफिनीशन द डिफिनीशन नंबर फर्स्ट इंग्लिश एज अ लैंग्वेज द लैंग्वेज ऑफ इंग्लैंड इज कॉल्ड इंग्लिश and because it is spoken and used all around the world so that's why it is known as an international language as well. The first definition हो दा बतौर ज़ुबान यानी इंग्लिश बतौर ज़ुबान दा डिफिनीशन दे च इंग्लिश द इंग्लैंड जबदा और चूंकि दा पटूल दुनिया की इस्तेमालीगी और वेलेशी नुज़का द दी पेजन गलो द इंटरनेशनल लैंग्वेज पर तौर बांधे हम की इंटरनेशनल लैंग्वेज मतलब दा छे द मुख्तलिफ कौमुन तरमेंजा दा जबा इस्तेमालीगी और दा जबा वेले कीगी दा फर्स्ट डिफिनीशन दे तासु न सोक तपूसु की चे व्हाट इज इंग्लिश तासु बोलतवाए चे इंग्लिश एज अ लैंग्वेज दा द इंग्लैंड लैंग्वेज दे द इंग्लैंड च कम खलक दी दा गई जबदा नो द इंग्लैंड च कम खलक दी दा गई जबता इंग्लिश वाई और चूंकि दा पे पूरा दुनिया के इस्तेमाली के वेले की नुज़का देता इंटरनेशनल लैंग्वेज हम वेले की दा फर्स्ट डिफिनीशन दे लका संग च मुंगा पाकिस्तान की मुंगा उसी गु नुज़मुंगा कौमी जब च कम दे दादा उर्दू दगा से जापान के जिसोक पाती की नो दा गई कौमी जब दा जापानीज चाइना की जिसोक पाती की दा गई कौमी जब दा चाइनीज दगा से इंग्लैंड के जिसोक पाती की नो द इंग्लैंड द खलको कौमी जबा इंग्लिश दा यानी द इंग्लैंड द खलको कौमी जबता इंग्लिश वाई दा डुम्बे डिफिनीशन शो ब्या मुंगा हुए च द देसर द इंग्लिश डिफिनीशन सिलसिला खत्म नशी बल्कि द इंग्लिश द्वम डिफिनीशन हमशता द्वम डिफिनीशन इस डिफिनीशन नंबर 2 English as a nationality. The nationality of England is also called English. संग च मुंगा खबर ओकड़ा फर्स्ट डिफिनीशन की मुंगा दा हुई चेरा द इंग्लैंड द खलको च कमा जबदा आगे ता हम इंग्लिश वाई वर सरा द इंग्लैंड द खलको च कमा नेशनैलिटी दा नो आगे ता हम इंग्लिश वाई लका संग च मुंगा पाकिस्तान की उसी गु जमुंगा नेशनैलिटी ता पाकिस्तानी वाई यानी मुंगा वायु च मुंगा पाकिस्तानियान यू वी आर पाकिस्तानीज दा से चाइना के जिसोक पाती की आगे बवाई वी आर चाइनीज जक च आगे नेशनैलिटी चाइनीज दा जापान के जिसोक पाती की नो आगे बवाई वी आर जापानीज जक च आगे नेशनैलिटी जापानीज दा पा रशिया के जिसोक पाती की नो आगे बवाई वी आर रशियन जक च आगे नेशनैलिटी रशियन दा दगा से पा इंग्लैंड के जिसोक पाती की नो आगे बवाई वी आर इंग्लिश यानी द आगे नेशनैलिटी च कम दा इंग्लिश दा नो इंग्लिश द इंग्लैंड जब तो हम इंग्लिश वाई और द इंग्लैंड च कम कौमियत दे कम नेशनैलिटी ता आगे तो हम इंग्लिश वाई दा दो डिफिनीशन शवल ड्रीम डिफिनीशन डिफिनीशन नंबर 3 belongings of England belongings of England everything that belongs to England is called English
belongings څه ته وایي؟ لکه اوس مثال کے طور پر زما بوټان دي نو دا زما belongings دي، زما دا مطلب ویسٹ کوټ دی نو دا زما belongings دي، داسې ما سره موبایل دی یا جیب کې پیسې دي آی ډي کارت دی دا زما belongings دي. داسې دریم ډیفینیشن د انګلیش دا ده چې everything that belongs to England is called English. یعنی هر هغه څیز چې د هغې تعلق د هغې وابستګي د هغې ریلیشن د انګلینډ سره دی نو هر هغه څیز ته به هم مونږ انګلیش وایو. لکه اوس مثال کے طور پر زه وایم چې یاره یو پرفیوم دی ما سره او زه وایم چې اټ از ان انګلیش پرفیوم، دا یو انګریزي پرفیوم دی. نو د دې مطلب دا نه دی چې دا پرفیوم انګریزي وایي، بلکې د دې مطلب دا دی چې د دې پرفیوم نسبت، د دې پرفیوم تعلق، د دې پرفیوم وابستګي چې کوم دی، د دې ریلیشن چې کوم دی هغه د انګلینډ سره دی. دغسې یو ګړۍ ده نو زه وایم چې اټ از ان انګلیش واچ، نو د دې مطلب دا نه دی چې دا ګړۍ انګلیش وایي، بلکې د دې مطلب دا دی چې د دې ګړۍ تعلق دا د انګلینډ سره دی، دا د انګلینډ بلونګینګ دی. نو دغسې هر یو هغه څیز، هر هغه څیز چې کوم د انګلینډ سره تعلق ساتي هغې ته مونږه انګلیش وایو. اوس به تاسو ته مطلب پته لګېدلی وي چې څوک تاسو ته ووایي چې انګلیش څه ته وایي، نو تاسو به ورته وایي چې انګلیش د انګلینډ ژبې ته هم وایي، انګلیش د انګلینډ قومیت ته یعنی نیشنلټي ته هم وایي، او انګلیش هر هغه څیز ته هم وایي چې د کم تعلق د انګلینډ سره وي. امید لرم چې تاسو به په دې درې واړه ډیفینیشنز باندې پوه شوي وي. یو ځل بیا ریپیټ کوم چې که تاسو ته څوک وایي چې یاره انګلیش صرف یو ژبه ده نو تاسو به ورته وایئ چې نه، د انګلیش ډیفینیشن دا نه دی. انګلیش د انګلینډ د خلکو ژبه هم ده، انګلیش د انګلینډ د خلکو نیشنلټي هم ده، او انګلیش هر هغه څیز ته هم وایي چې د کم تعلق د انګلینډ سره وي. په دغه درې واړه ډیفینیشنز باندې ځان ته هم مونږ ویډیوز جوړ کړي دي او دا مکمل یو لویه ویډیو وه چې په هغې کې مونږ دا درې واړه ډیفینیشنز ستاسو په مخ کې مطلب ایکسپلین کړل. نو مختصر که تاسو نه څوک تپوس کوي چې وټ از انګلیش، نو صرف دا به ورته نه وایي چې انګلیش یو ژبه ده، بلکې تاسو د انګلیش سټوډنټس یې نو تاسو به ورته دا وایي چې انګلیش یو ژبه هم ده. بیا د کوم ځای ژبه ده؟ نو دا د انګلینډ د خلکو ژبه ده. بیا دویم نمبر، انګلیش صرف یو ژبه نه ده، دا د انګلینډ د خلکو چې کومه نیشنلټي ده نو هغې ته هم انګلیش وایي. د دې سره خبره ختمه نه شي، ورسره به دریم ډیفینیشن تاسو دا هم کوئ چې یاره د هر هغه څیز که هغه جاندار دی او که بېجان دی چې د انګلینډ سره تعلق دی نو هغې ته هم انګلیش ویلی کېږي. امید لرم چې په درې واړه ډیفینیشنز باندې به تاسو ډېر په ښایسته طریقې سره پوه شوي یئ. انشاءالله تعالی عزیز دغه کورس به همدغسې مخ په وړاندې بوځو، او ما چې کوم کتاب لیکلی دی لیبا یعنی لرن انګلیش ایزیلی بای آفریدي، دا به سټپ بای سټپ په وړه وړه ویډیوز کې یو ټاپک به کوشش کوو چې کور کوو، خو داسې به یې کور کوو چې په هغې باندې تاسو پوه شئ. بیا هم که تاسو نه یې پوه شوي او ستاسو په ذهن کې څه سوال وي، څه مطلب داسې شک وي، څه داسې شبه وي، نو بالکل تاسو هغه مونږ ته په کمنټس کې مطلب هغه تاسو مونږ ته رالیږلی شئ، د هغې تپوس کولی شئ. د کمنټس سیکشن کې به تاسو لاړ شئ، خپل کمنټ کې خپل تپوس وکئ، مونږ به د هغې ریپلای کوو، او چې ستاسو کوم مسایل وي په هغې باندې به انشاءالله که خیري بله ویډیو جوړو او ستاسو مسایل به ختمو. دا مسلې به چې کوم دی ستاسو هغه به پرېږدو نه، چې کوم پرابلم تاسو ته راځي هغه به ورسره حل کوو. د دې نه علاوه د وټساپ نمبر به هم تاسو ته په سکرین باندې راځي، په دې وټساپ باندې تاسو رابطه کولی شئ. دا کم نوټس چې وي دا د ریټن فارم کې تاسو ته پکار وي، دا باقاعده مونږ تاسو ته په میسج په ذریعه باندې درلیږو، او باقي ویډیوز دي نو تاسو په دې چینل باندې تاسو دا مطلب کټی شئ. د دې نه علاوه دې چینل ته چې څومره تاسو مینه ورکوئ نو زمونږ حوصله افزایي به کېږي او زمونږ حوصلې به نورې هم لوړې کېږي، او مونږ به کوشش کوو چې ښایسته ښایسته ویډیوز راوړو او په اسانه ژبه کې تاسو پوه کړو. اور هم د دې دعا سره چې چېرته اوسئ ښاد آباد هریالي او بریالي اوسئ. ورکړئ خپل ورور کې افریدي ته اجازت. انشاءالله د بلې ویډیو سره به یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضرېږو. تر هغه دمه پورې اجازت درنه غواړم. د الله په امان.